رب دې شنو درې کوم څوک به تصویر تاسو زه درته څو شعرونه وایم وای چې شراب مراب او چرس مې وسکل خو نشه یې نکړم شراب مراب او چرس مې وسکل خو نشه یې نکړم په ځان مې هر خواري وکړه د خوښۍ یې نکړم ستا د لاس زخم او د زړه په سر مې وساتلو خوب و خوبت نشت ولی چی اوده ای نکرم چی خپل قسمت را پسی هر دروازه بند کرا رور ده بنوایم چی سو موسه ای نکرم او دغا یو سو شیرون نور ویم چی چرانا شاد پریگ دی بیا پسی چورلک نوهی نو ده خپل سوری پا تیارکی با تیندک نوهی د کلیوالي خادې خوند به خوند شوی دی اوس پیغلې د شین موټر سندرې او خانک نه وایي کچرته مړ شوم زما قاتل دنیا پیجنی هغه کوار کوي په مخ دې تر بوزک نه وایي زبا سباله د مردان د خان بابا بشان يم جانان کما د خپل یادونو په چابک نه وایي زبا سباله د مردان د خان بابا بشان يم جانان کما د خپل یادونو په چابک نه وایي او د یار په خوا کې مال ناشته اسی خوند را کوي ګل بو یوي سړی د ګل نه سړی چک نه وایي د خپل خاورې د اختیار شعور به څنګه راولو د پښتنو د بقا چغې کبابک نه وایي د پښتنو د بقا چغې کبابک نه وایي زه یې په رګ پوهېږم غېږ لبه یې راولم خو رقیب دې ماته د جانان په سر ټپک نه وایي جانان او رقیب دی ماته د جانان په سر ټپک نه وایي او تاج منظور لاله یې وړی دی د جیل تمبو ته ځکه څوک چغې د تورخم او د اټک نه وایي او دغه یو څو شعرونه نور وایم چې د مرګ او ژوند په جوارۍ کې سړی پاتې راشي چې د یارانو په سیالۍ کې سړی پاتې راشي او څه داسې څیز به وي چې ستا د اهمیت وړ وي تا ته به یاره په ډالۍ کې سړی پاتې راشي دغه دوه درې شعرونه بس په دې اجازه غواړم چې مټې راونغاړه همت په ځان کې واچو نو دنیا بستا شي خو همت په ځان کې واچو نو غیرت په ځان کې واچو نو دنیا بستا شي خو همت په ځان کې واچو نو چې دې بې قدره ګڼي شاته پسې مه ګوره بیا لکه د وخت دا یو عدد په ځان کې واچو نو او خلک بستا په رڼا خپل ضرورتونه لولي لکه د شمې شان صفت په ځان کې واچو نو او مور به مې بیا ستا د بابا نه زما لاس وغواړي د ماما زویه قابلیت په ځان کې واچو نو او پنځه وخته مونځ کوي چې لیله سي روزي له همځي امیر صاحب بس خو صداقت په ځان کې واچو نو او زړه دا منمه چې وزرې دې راغټې شولې بس د الوتو صلاحیت په ځان کې واچو نو او په دغه باندې اجازه وغواړم چې بیګا ناوخته غوندې کور ته راغلم نو مور مې شکی شوله راپاڅېدله زما جبونه یې زر ولټول هېڅ یې پیدا نه کړل بس یو کاغذ و
هغه کاغذ کم چې اوتارا کړه ما لا پبرند سترګو نو ولسته مور می شوروش ولستا خته لوستو زیر ادم جمهور پوی نشی ما زر حمله وکړه کاغذ باندې شکر دې ټول می تیرا واغستو خو لګ ټوکړه ور سره پاتې شولا زیر ادم جمهور پوی نشی خو هغه لګ شان ټوکړه کم چې زما د مور په لاس کې پاتې شولا هغه ټوکړه را لکارو کتلو پاغه دا ټپل ښوي وچه نور په کور د ټینګ نه يم مور ته دی وای چې جرګراولې نه